نادان صاحب دغه نظم دی زما مور چې کله وفات شو زه د هغې قبر ته ورغلی وم او بیا چې واپس کور ته رارسېدم نو ما نظم تیار کړی د نظم عنوان دی د مور د مرګ نه پس ماتم جړا و زما زړه کې د کور نه وه تاله په دروازه کې د کور په توره شپه کې هدیرې ته لاړم ماښام نه پس دې مقبرې ته لاړم په منډو منډو مې ځان وش کو اول مې خپل ډک شوی زړه تش کو اورېدې کله خدایه مړو خبرې بیا مې په زړه کې وي یو څو خبرې په ګوتو شمار یو نهه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې په ګوتو شمار یو نهه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې کنډر کنډر دي دیوالونه د کور ډېر بې مزې دي محفلونه د کور ژوند مې عذاب عذاب دی نه تېرېږي ستا نه بغیر پیکه پیکه تېرېږي چې ستړی ستړی مزدورۍ نه راشم ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان قربان لفظونه مور ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان قربان لفظونه مورې تا ته چې وواړه واړه لاسونه مورې مرهم نشي هغه لاسونه هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی ستړی زړه راټول شي ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته او ستا د بخلو مې دعا وغوښته هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی ستړی زړه راټول شي ستړی وجود وړمه راوړمه مورې ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته ستا د بخلو مې دعا وغوښته شپه وه ناوخته غلی غلی راغلم واپس مې کور ته سوی لوی راغلم زړه مې نري نري دردونه کول ستا د دیدن ارمانونه کول زړه مې نري نري دردونه کول ستا د دیدنې ارمانونه کول ستړی په هره یوه لار دی مورې که په تن هر څومره چینار دی مورې دغه بیمار وجود په سر رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر نه رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر ډېر زبردست ډېر چې مړه شمه نو ته به مې کمې محسوسوې د دې نظم عنوان دی تپوس رښتیا ووایه چې ما به کله کله یادوي آواز ته به دې څوک په انتظار وي د پایلو بنګړي به دې په لیچو کې بیا چاته شړنګوي او دروغ به راته نه وایې رښتیا رښتیا به وایې چې نه یمه جانانه بیا به سترګې توروي او په مینه دې شک نه کوم چې څو پورې ژوندی یم زما د مرګ نه پس به مې په زړه کې ګرځوي او چې کله ستاسې راج د دې فاني دنیا لاړ شي نو ته به پکې څنګه د ژوند شپې سبا په ما که هر څومره هم راشي سخت حالات قسم دی په ما که هر څومره هم راشي سخت حالات قسم دی حق به ونه خورمه پردی د خدای په ذات قسم دی ما ته د دوی د ایمانونو ډېره ښه پته ده ما ته د دوی د ایمانونو ډېره ښه پته ده کلي کې پاتې ترېنه نه دی یو خیرات قسم دی داسې مه وایه چې ما سره څه علم نشته ته داسې مه وایه چې ما سره څه علم نشته زه د سوالونو نه وباسم جوابات قسم دی چېرته چې هم ذکر د نوي جنګ څوک وکړي یاره چېرته چې هم ذکر د نوي جنګ څوک وکړي یاره راسره غم شي د پښتون ټولو نه زیات قسم دی چې د خپل حق غوښتنه زه بهیره نشم کړی چې د خپل حق غوښتنه زه بهیره نشم کړی خدای دې د داسې زندګۍ راکړي نجات قسم دی خدای دې د داسې زندګۍ راکړي نجات قسم دی تاسو ټولو پښتنو ته په خواږه مینه ډالۍ لکه زمریان دي خو یو کیږي نه دیوي مور بچیان دي خو یو کیږي نه د ځمکې هر طاقت یریږي ترې د ځمکې هر طاقت یریږي ترې داسې نران دي خو یو کیږي نه د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کیږي نه
د ازادۍ او امنیت په لور یو ځای روان دي خو یو کیږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کیږي نه په سر کفن لکه شمله ساتي تکړه ځوانان دي خو یو کیږي نه بدو ته بد او ښو ته ښه وایي بدو ته بد او ښو ته ښه وایي ډېر هوښیاران دي خو یو کیږي نه یو ورځ به مې د ژوند ستوری ډوبېږي خامخا یو ورځ به مې د ژوند ستوری ډوبېږي خامخا او په ما به تورې خاورې انبارېږي خامخا ډېر او تر څو پورې به داسې لیونی ګرځم ستندر به په ما باندې غورځېږي خامخا او دا زه چې پکې هره شپه زرې زرې ویده شم دا کټ به رانه دلته پاتې کېږي خامخا او دارا سکندر څه شول هغه شان شوکت یې څه شو هر څوک به ځي په هر چا به ورانېږي خامخا او دا نن چې د هر چا په خوله سراج ناره ده دا نوم به د دې خلکو نه هېرېږي خامخا پټ یو خواته له هر چا به په ژړا شو مونږ به څه وکړو خو بیا به په ژړا شو مونږ به څه وکړو خو بیا به په ژړا شو په اخبار کې د روټۍ تصویر دې ورک شي مونږ خو نه پوهېږو لا به په ژړا شو په اخبار کې د روټۍ تصویر دې ورک شي مونږ خو نه پوهېږو لا به په ژړا شو تفصیل صاحب شعر دی چې مور به ووایي تاسو وخورئ زه مړه یم مونږ به وخوړه خو بیا به په ژړا شو مور به ووایي تاسو وخورئ زه مړه یم مونږ به وخوړه خو بیا به په ژړا شو او مونږ خاموش یو مطلب دا چې مین نه یو چې خاموش یو مطلب دا چې مین نه یو نو څه وکړو ګلاب به په ژړا شو چې خاموش یو مطلب دا چې مین نه یو نو څه وکړو ګلاب په ژړا شو منم زور لري د تشې خېټې ذکر چې نغمو ته د رباب په ژړا شو او غازي شعر دی چې مونږ مین که نور څه نه وي نو د شپې خو بې حسابه بې کتابه په ژړا شو مونږ مین که نور څه نه وي نو د شپې خو بې حسابه بې کتابه په ژړا شو او مونږ به څه کول اختر کې خو پروازه یا به وخندېدو یا به په ژړا شو چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی خلک ټول خو به حیران دغسې وینو مان چې په ډک زړه باندې ګزران دغسې وینو بس زمونږ خو خفګان دغسې وینو خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو بیا وایې ته ښه شعر دی نه صحیح دی ولې کټ خور مکتب ته نه خو غره ته یې ضرور وړي د پښتون په کور کې ځوان دغسې وینو چې په تش لاس خدای غني زړګی راکړی خلک ټول خو به حیران دغسې وینو او درمان صاحب تا ته ډالۍ چې تڼۍ ګډې وډې تار پکې بدلي د مجبوره پلار ګریوان دغسې وینو تار تار زلفې پرتې په اننګو دي په ګلونو کې ماران دغسې وینو که بدرنګ هم یې د هر چا نه ښایسته وي عجیبه دی چې ځان دغسې وینو او خیرخوا ماله په هر څه کې خدای ښکارېږي ځینو زړونو کې ایمان دغسې وینو د وسایلو خزاني هیرا منډیو خوړې زمانه تاسو یوړي تاسو نه رنډیو خوړې تاسو ځوانان شوئ په خپل کور کلي زمونږ په وینو مونږ د خلیج په مزدورۍ خپلې ځوانۍ وخوړې کاش چې په خپل ټوپه کې ویشته نه مړ کېدم کاش چې په خپل ټوپه کې ویشته وې نو نه مړ کېدم ضرور په لاس مې د پردي ټوپک ګولۍ وخوړې امن نن هم په خاوره نشته خو بس دومره وشوه ما نه د جنګ په ګوتو جوړې ښاپېری وخوړې
امن نن هم په خاوره نشته خو بس دومره وشوه ما نه د جنګ په ګوتو جوړې ښاپېرۍ وخوړې نصیب مو ښه دی په یو ډز مو دوه مزې کړي دي لاندې پې زه لګم هوا کې یې مرغۍ وخوړې نصیب مو ښه دی په یو ډز مو دوه مزې کړي دي لاندې پې زه لګم هوا کې یې مرغۍ وخوړې ما ټیټولو نه او تا اوچتولو نه سر زه غیرت وخوړم او ته بې غیرته یې وخوړې ما ټیټولو نه او تا اوچتولو نه سر زه غیرت وخوړم او ته بې غیرته یې وخوړې چا د الفت په ګناه مړې کړي چا سپرکې ورکړي خلکو په نوم د پښتو څومره جینکۍ وخوړې چا د الفت په ګناه مړې کړي چا سپرکې ورکړي خلکو په نوم د پښتو څومره جینکۍ وخوړي ډګري مې واخیسته جړل مې ورته زړه کې وایم د یو کاغذ زما د مور څومره والی وخوړي چې محبت کې د په یار باندې خپل ښځ بادول لکه ادم خپلې وړې غوندې غلطۍ وخوړي پنجره کې ګیر دی امن په مونږ ډېر دی امن زما کافر وطن ته هلته کې ډېر دی امن مونږ په جنګ کې لوی شو زمونږ نه هېر دی امن وی ستوري د اسمان به شي سپوږمۍ به شي او نور به شي ټول چې رایوځی شي ستا د حسن برابر وشي تا ته چې څوک وایي ښایسته نه یې بدرنګه یې تا ته یې زما په سترګو وګوري خبر به شي عجب زمنګ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی څه عجب زمنګ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قواریم د انسان دی خو حیوان راته حیران دی عجب سبتش د خلی مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچي نو هلي مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشاله د جمعې مسلمانان یو پرانا مسترګې بریخي د تیری مسلمانان یو من په رڼامو پرانا مسترګې بریخي د تیری مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې څوک په شتک کې مطمئن یو څوک په نک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو څوک په څک کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نه زرګره داسې نه ده دا د سرو زرو پاو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی ناظم صاحبو خدای د لوی فضل مالک دی خو پټې د لال ملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانې څه جو بس ټیک دی ستا د سترګو او خالونو لاندې اور دی ما به سیزي د ورونو لاندې اور دی ډاکټر صاحب تاسو ودرېږئ ستا د سترګو او خالونو لاندې اور دی ما به سیزي د ورونو لاندې اور دی دا سپینې سپینې واورې پې پرتې دي د دې تورو تورو غرونو لاندې اور دی دلته ګورو سور دوزخ دی پکې سوځو دلته ګورو سور دوزخ دی پکې سوځو هلته اورو د قبرونو لاندې اور ته خبر یې ته خبر یې هغې بیا ماښام ته غاړه کېښوه ته خبر یې هغې نوي دام ته غاړه کېښوه ته خبر یې هغې بیا ماښام ته غاړه کېښوه خدای خبر ولې شرابو ته حرام ویلو ولې شرابو ته حرام ویلو خدای خبر ولې د وینو جام ته غاړه کېښوه بله کوم ډیوه ماښام دی څه شي بله کوم ډیوه ماښام دی او چغه د کوره راخطا ماښام دی او په ټوک ډوډۍ پسې ورونه وهي په ټوک ډوډۍ پسې ورونه وهي ستاسو په چم کې یو میلمه ماښام دی او سر یې سر تور کړو او خیرې یې وکړې سر یې سر تور کړو او خیرې یې وکړې چا ورته نه ویل چې ما سر یې سر تور کړو او خیرې یې وکړې چا ورته نه ویل چې ما ماښام دی او هسې دا خوشې لارې څه له سارې
هسې دا خوشې لارې سله سارې هغه به نه راځي راځه ماښام دی او دا شعر تاسو ته ډالۍ شي دانشه دغه جنت نن څه دي دانشه دغه جنت نن څه دي زه یم هغه دي او هغه ما دا زموږ پوهنتون دی ته څه فکر لرې ته هلته ننګرهار پوهنتون ته ورغلی جلال آباد کې څه توپیر لري دا یاره دا نه لري چې کله دې ته راداخل شوم په هغه ګیرباني او ما دا حالات وکتل او هغه حالات مې وکتل خو بس صرف کمیره دې شنو غرونه دی او دا خو دې څه کمیره دي وختونه به امیر صاحب په هر حال لګول غواړي د مینې په تبلیغ کې به یو کال لګول ډېر پخوا کې د جومات چرته یو ډال لګول ښارونه پکې ګرانه د سور شال لګول غواړي دا کاڼي کاڼي زړونه به خدای مونږ کې دانشخانه چیلې د محبت په پشکال السلام علیکم وعلیکم السلام گناهونه ثوابونه دي حاجي صاحب ګناهونه ثوابونه دي حاجي صاحب بس همدغه دوه څیزونه دي حاجي صاحب دا در واخله دا جامونه دي حاجي صاحب دلته دغه ارزښتونه دي اورم چې ورونه دي حاجي صاحب هلته سم ډېر عذابونه دي حاجي صاحب کابل جان دی خو دردونه دي حاجي صاحب دلته ړنګ ړنګ دیوال دی چې هغه چنارو نوم پې لیکل شوی و ما ترې یاد و قاضي ته ووایه دا پېژنې قاضي ته ووایه ته دا پېژنې د محبت د غل سزا پېژنې هغې به ما ته ویل ما پېژنې هغې به ما ته ویل ما پېژنې ستا یم زه ستا پېژنې زما تصویر یې چا ته خو ویلی زما تصویر یې چا ته خو ویلی یې جینه وګوره ته دا پېژنې د محبت جذبو ته کفر وایي هغه د برکلي ملا پېژنې چې تا ته نه وي او په تا پورې وي د همیشه تا هغه خندا پېژنې او ته دا غزل یادوې چې لکه د لمر لکه سپوږمۍ لکه د ګل ښکلی لکه د لمر لکه سپوږمۍ لکه د ګل ښکلی ته لکه د لمر لکه سپوږمۍ لکه د ګل ښکلی ته پېښور ته کندهار ته مې کابل ښکلی موږ لیوني نه وو چې ځان مو په لمبو سوځوو موږ لیوني نه وو چې ځان مو په لمبو سوځوو موږ لیوني نه وو چې ورته مو دانګل موږ لیوني نه وو چې ځان مو په لمبو سوځوو موږ لیوني نه وو چې ورته مو دانګل ښکلی و هغه د برکلي په دم چې نار چې ستا نامه وه هغه د برکلي په دم چې نار چې ستا نامه وه پرون هغې پسې چا شهزاده لیکل هغه د برکلي په دم چې نار چې ستا نامه وه پرون هغې پسې چا شاته دا لیکل ښکلی ما ورته وې زما دپاره خو یو څه ووایه ما ورته وې زما دپاره خو یو څه ووایه ویل یې پټ پټ یې خندل ښکلی یو په تا چې کومه تبصره وه نو دانشه دا وه بیا صاحب په خیر تا چې کومه څوکۍ مو ولاړه السلام په تا چې کومه تبصره وه نو دانشه دا وه چا ویل ټیک مې د اورګلي ته چارګل ښکلی